Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. MDCAT course syllabus tastama start kurde chapter de cell structure and function. Our question number 2 pakide compare and contrast the structure of a typical prokaryotic cell and eukaryotic cell. My dear students, remember prokaryotic cell پښتو کې څه ته وایي بیکټیریا ته وایي یوکریوټیک سیل پښتو کې څه ته وایي انیملز ته وایي پلانټس ته وایي فنجای ته وایي په دې کې بیا څه ډیفرنسز دي هغه ډیفرنسز دا دي چې کوم پروکریوټیک سیل دی په دې کې ټرو نیوکلیس او ممبرین باوند ارګانیلز لکه فار ایگزامپل مایټوکونډریا کلوروپلاست ایکسیټرا دا پکې ایبسنٹ دي خو په یوکریوټیک سیل کې true nucleus or membrane bound organelles present the true nucleus څه وایي او nucleus یې نه nuclear membrane ته وي نو په eukaryotic cell کې د nucleus نه nuclear membrane ته ده او په prokaryotic cell کې د nucleus نه nuclear membrane نشته او د هغه کروموسوم چې یو کروموسوم کنسیډر کیږي او ډي ان اے سټرکچر دی هغه دغه په سایټوپلازم کې پراته ده او په کوم ریجن کې چې پراته ده هغه ریجن ته وایي nuclei. دویم ډیفرنس په پروکریوټ او یوکریوټیک سیل کې کو تاسو وګورئ د سیلوال کمپوزیشن کو د بیکټیریا تاسو سیلوال کمپوزیشن وګورئ نو دا یو پروتین کاربوهایډریټ کمپلیکس نه جوړ شوی دی هغه پروتین کاربوهایډریټ کمپلیکس ته وایي میورین یا پیپټایډوګلایکین کو یوکریوټیک سیلوال ته تاسو وګورئ لکه فار ایگزامپل پلانټ د پلانټ سیلوال د سیلولوز نه جوړ شوی دی یا فنجای ام یوکریوټ دی دا هغه په سیلوال کې دی کایټین بل ډیفرنس چې کوم دی د پروکریوټ او یوکریوټ سیل په منځ کې چې کوم دی هغه د رایبوسوم سایز دا واحد ارګانیل دی چې دا په بیکټیریا کې مشته او په یوکریوټ کې هو الریډي شته خو سایز کې فرق دی د پروکریوټ رایبوسوم سایز 70s دی او د یوکریوټ د رایبوسوم سایز 80s دی بیا کو تاسو د ډي ان اے سټرکچر کمپیریزن وکړئ د پروکریوټ چې کوم ډي ان اے ده هغه تاسو ته مخکې نوي چې هغه یو سرکولر سټرینډ دی او کنسیډر کیږي ایز ا سنگل کروموسوم او صدا سه بیکټیریا چې هغه سره پکې ایکسترا پلازمیډ هم موجودي خو په یوکریوټ کې چې کوم کروموسوم دی نو هغه سره هیسټون پروتینز چې کوم دي او سره باوند شوي دي بیا د ډیویژن خبره چې وکړو په پروکریوټ سیل چې کوم دی د کې چې کله ګروث کیږي د کې چې کوم ډیویژن کیږي نه هغه سمپل باینری فیژن دی چې یو سیل ډیوایډ شي دوه آیډنټیکل کلونز تا او چې کوم یوکریوټیک سیل دی نو په دې کې چې کوم ګروث کیږي او دا غي لپاره چې کوم ډیویژن دی هغه دی مایټوسس بیا ایگزامپلز دی د پروکریوټیک سیل ایگزامپلز دی لکه بیکټیریا ساینوبیکټیریا او چې یوکریوټس نو ایگزامپل دی انیمل سیل پلانٹ سیل اور فنجای سیل Thank you very much.